وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. شپاڑا سو نمبر حدیث شریف دے 1600 نمبر. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، جلیل القدر صحابی دے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما، اللہ پاک دے تراضی شي، اللہ پاک دے دخپل ځان ناراضی کی، اللہ پاک دے زما استاو د ټول امت د طرفه بهترین بدلی ورکی. ان رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم قال، یوزلی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د وړاندینو امتونو د یو امت د یو زنانا حال بیان کو، وی فرمایل، او علامہ ابن حجر رحمت اللہ علیہ فرمایلی دی نبی علیہ السلام چې دی حدیث کی د کم امت د کمی زنانا حال بیان کړی دی، دا د بنی اسرائیلو د زمانی واقعه ده. د بنی اسرائیلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمائی، عذبت امرأة، یو زنانه ته عذاب ورکړلی شو. الله دې مونږ او تاسو د دنیا د قبر او د آخرت د عذابونو نه بچ کړي. یو زنانه ته عذاب ورکړلی شو فی هرة، د یو پیشو په وجه باندې، د یو پیشو په وجه. سجنتها، دا پیشو دې تړلې وه، حتی ماتت، تر دې چې په دې تړلو هغه پیشو خواره مړه شوه. مسله دا ده، چا پیشو ساتلی او یا ساراشینا پیشو وي، نو حتی الوسه به کوشش کوي چې د دې د ازارولو نه، د دې د کړولو نه او د دې د وجلو نه ځان بچ کړي. خو که کله یو پیشو داسې حد ته ورسېده چې ورانه شوه، د چرګو بچي خوري، نقصان کوي، کوترې خوري، بل داسې څه نقصان کوي، نو بیا اول خو کوشش دا پکار دی چې دا پیشو د دې علاقې نه علاقه بدر کړي. خو پیشو یو داسې شی دی بوجه کې سړی واچي، بل کلي ته یوسي، دې لا کور ته دی را رسېدلی، هغه پیشو ورکره بیا ګرځي را ګرځي، په دې علاج هم ترې خلاص نشي. نو بیا کتابونو لیکلی دي چې وجلی یې شي، خو مرګ کې به مو داسې طریقه اختیاری چې دې ته ډېر تکلیف ملو نشي. اسپی وي که پیشو وي، سړی ته تنګ وي. کتابونو کې لیکلی دي، وایي په 13 سیز باندې دې ذبح کې حلاله دي، او یا دا اوس دور کې چې کوم ډز دی ګولی ده په دې باندې دي ولي، کړول جایز نه دي. دې زنانه نه بیا چېرته نقصان کړی و دې پیشو، نو چار څه چلو، نو دې ښه د مزې هغه پیشو ټینګه کا، ویې تړله. چې ویې تړله، هغه په دې تړلو کې مړه شوه. څنګه مړه شوه؟ په خپله نبی علیہ السلام قصه بیانوي، وایي چې دا پیشو خو مړه شوه که نه، فدخلت فیها النار، دا زنانه د دغه پیشو په وجه باندې د جهنم اور ته لاړه. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کومې خبرې کوي دا ورته الله پاک حل وی، او په خپله هم د جنتونو او دوزخونو سیل کړی دی. نو نبی علیہ السلام فرمایل، دا زنانه د پیشو په وجه باندې جهنم ته لاړه او غورځېده. دې څه چل کړی و؟ پیشو یې تړلې ده، لا هي اطعمتها، نه ورله په خپله څه خوراک ورکوي. ژوندی ساه ده چې ویې تړي، خو بیا د خوراک څښاک غم کې
چرګې چرګوړي چا ساتلي کوټنۍ کې بند کړي کونتران بل څاروی سپي ساتلي د ضرورت دپاره مارغانې ساتلي وي نو د هغې د اوبو خوراک غم به کوي لا هي اطعمتها نه دی ورله خوراک ورکولو وسقتها نه ورله څښاک ورکولو اوبې وره ورکولي اذ حبستها ممدکه شانتې قید کې ساتلې وه تړلې وه ولا هي ترکتها او نه پرېښوده نه پرانسته تأکل من خشاش الارض چې دا په خپل مخسر وګرځي او څه خوراک څښاک ځان له تلاش وخوري نو همدغه شانتې یې تړلې ساتلې وه د هغې د وجې نه مړه شو دا ژوندی سا د ازارې کا دغه زنانه پې جهنم ته لاړه ورسېد جهنم ته پې ورسېد په تشریح کې بیا علما د دې حدیث وضاحت کوي وایي د دې حدیث شریف نه معلومه شوه چې دا څاروي نه دي موږ ورته دا بې زبانه څاروي وایو ډنګر یقین وکړئ زموږ داسې ښکلی دین دی د رحم دلی تعلیم موږ له راکوي چې څاروو سره بدسلوکي کول هغې سره بېرحمي کول دا هم د خدای عذاب له دعوت ورکول څاروي تړله بیا هغې له نه څه خوراک دپاره ورکول نه څه څښاک دپاره ورکول دا حرام دي حرام چا چې څاروي ساتلي پنجره کې ساتلي یا په پړي په موږي تړلي نو د هغې د خوراک څښاک به پوره اهتمام کوي چې دا ترې وږي نه شي هغې له به داسې سزا نه ورکوي د لوږې او د تندې یا د نور سوري د دې نه منع راغلی ده او تاسو کتل نبي پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه زنانه د پیشو د وجې نه جهنم ته لاړه او موږ او تاسو خپلو ځانونو باندې نظر واچو چې سپي پیشوګان خو نه ما په خیال موږ نه انسانان خفه دي موږ نه انسانان ازار دي نو په خپلو زندګو باندې نظر واچو په خپله معاشره باندې د چا د کومو انسانانو سره روزګار دی په کور کې ښځه ده بچي دي وروڼه دي خویندې دي ګاونډیان دي د مارکیټ او د کاروبار ملګري دي په لاره باندې زموږ د کومو انسانانو سره سلوک راځي نو موږ نه خلک آزار دي او که نه خلک رانه په ثواب دي د دې لپاره موږ او تاسو هر کس په خپل ځان باندې نظر واچو الله پاک دې زموږ د لاسه یو میږی هم ازار نه کړي یا ارحم الراحمین